بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل رب العزة تسمر حمدنا او سناګانی وایو نو هغه کمې دي، او د الله رب العزت چې څومره شان بیان کو، د هغه صفات بیان کو، د هغه عظمت بیان کو، هغه کم دی. د هغه نعمتونو په مقابله کې کم نعمتونه چې الله رب العزت موږ ته رانصیب کړي دي، او په هغه ټولو نعمتونو کې لوی نعمت اگر دین سر تعلق او دا اللہ دا کتاب سر تعلق، دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیثون سر تعلق، دا صحابہ کرام و دا نیکان و خلق و دا سیرت دا جون سر تڑن، دا اللہ رب العزت لوی نعمت تے. قرآن کریم او حدیث او درشان د دین باقی علوم از دکول دا آغا نعمت تے که طول عمر یو سڑے سیجدہ اللہ تولگی او دا دی شکر ادا کینو نیشی ادا کول. اللہ رب العزت دا احسان پا منگ باندی بیاو کو، او منگ دا غب احساناتو کی دا غب نعمتونو کی دوبیو دا سرنا دا خپو پوری او دا اول نا دا خیر پوری، او دا پیدائش نا دا مرگ پوری، او بیا دا غی نباد چی کم مراحل لی، طول دا اللہ نعمتونی دی، طول دا اللہ نعمتونی دی. نو اللہ دا احسان پا منگ باندیو کو چی بیا یو پیر توفیق را کو دا غی دی کتاب تا دا ناس دی، او پا دی کی دا سوچ او دا فکر او پا دی بانی رزان دا پو کولو توفیق را کو. نو دا دوره الحمدلله د 2023 کال او د اسلامي تاریخ د 1415 کال د الله په توفیق سره شروع کو، او څومره مسلمانان وروڼه خویندې چې هغه تیر شوي کال دا دوره اوریدلی و دا تیر شوی کال سبکی منگ سر وو وسا غوی دا خاورو لان دیدی، کلی چی سڑی دا که تربتا سوچو کیم علا انسان تا دا نعمت محسوس شی. او زمان دا سا عجیبه جون دا ما وقتی سلی کل کول نو سوچ میکوو بیادی خبریت، زمان دا عجیبه جون دا بس یعنی دا یقینم نیشتی چی سکن بعد بیم و کنبه نو کال بعد بیم او کنه بیم دا وغت خبره ده، او انخطی دیسیو دی دنیا پوری لکه منگ چه بس اللہ پیدا کریم دقی دا پاریو چه خوراک سخاک بکو و پیسی بگتو دنیا بڑی رو. نو کال جون منگ تیر کو، او دا غیر بعد بیا اللہ منگ لتوفیق را کو، نو دا لوی نعمت تی دا اللہ او لوی احسان دی دا اللہ پا منگ باندی. قرآن کریم کی سوچ و فکر کول او پا دی باندی پوها دا اللہ رب العزت اگر چاہتا نصیب کئی چی سوک دا دی پا لٹون کی رشتی نہیں، یعنی دا دی سم ندی چا اللہ ہر چاہتا نصیب کئی، دا دین دوم رسپک ندی چی بس ہر کدو کرے لتا اللہ یو توفیق ور کئی. اللہ دا دین بازو خلکو تا خی او بیا بازو لپاغو کی توفیق ورکی چی خلکو تا بیان کی دیسی خوندر ہے چی تا گاڑی توکی جو چابی پی توکو زا
د سګاړه چلول خو نه دي، یا بل څه د دنیا سره کار خو نه دي. دا دین دی، د الله سره تعلق ساتي، د الله د پیغمبر سره تعلق ساتي. دا هر سړي ته دې توفیق نه میلاوي، او که دې توفیق درته نه میلاو شوی نو دې غم وکړه چې ته په هغه خلکو کې نه یې چې الله دې دین د زده کړې دپاره چاڼ کړی دي. او دا توفیق الله د چا له ورکوي چې څوک یې لټون کوي. ما دا خبره کوله، یعنی زه دې په طلایي کې پروت یم، ما دې خپه په خپه باندې اچولي یو، یا الله په دې یو شپه کې زما نه شیخ الاسلام ابن تیمیه جوړ کړه، او چې زه سحر راپاسم او زه په قرآن پوه شوی یم، او چې زه سحر راپاسم او زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبرو پوره پوه شوی یم. دا د لیونو خبرې دي چې څوک یې داسې کوي. محنت به وکړي، کوشش به وکړي، سره د اخلاصه سنه سبه ورکي، سنه سبه ولګي، بدن به ستړی کړي، نو لږ ډېر علم به راته میوه شي، لږ ډېر. او ځکه دا مشهوره خبره چې علم له به ځان ټول ورکړي نو تاله به لږ څه درکړي. موږ الټي چلیږو، موږ وایو لږ څه به ورکړو خو چې ټول لاکړي. دا له بیا هم ښه ده چې وایي چې لږ څه به ورکړو، وی زه یې څومره ورکوم خو چې علم را له ځان ټول راکړي. داسې نشي کېدی. نو چې څوک هم قرآن کریم باندې د پوهېدو کوشش کوي الله ورته توفیق ورکوي. او هغه سړی ډېر لرې دی، او ډېر لرې دی، صرف په ارمانونو کې پروت دی چې محنت او کوشش نشتی. او دا ووي وی زه هم غواړم چې په قرآن باندې پوه شم. دا زموږ د مجلس چې کوم شروع شو د نن نه، او که الله ژوند راکړو ویې غوښته، او دا به دوه میاشتې، دا د الله رب العزت سره لوی تجارت کول دي. تجارت اصل دا دی، دغه نه دی چې کوم بازارونو کې تاسو له چغې چغارې اورئ، یا سحر کې مزدورو پسې چې کومې منډې. تجارت اصل چې کوم حقیقي پاتې کېدونکی تجارت دی، هغه دا دی چې سړی زنګونان مات کړي د الله د کتاب زده کولو لپاره، او د دین د زده کولو لپاره د لوی تجارت دی د الله سره. الله رب العزت سورة فاطر کې وایي، او دې ته غوږ کېدی ګوره: ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه. کوم خلک چې د الله کتاب لولي، دلته لوستلو نه مراد په دې کې دننه عمل، په دې باندې ځان پوه کول، د دې نورو ته خو دا ټولې خبرې پکې دننه راځي. او منځونه قایمي: وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه. او کوم مال چې الله ورکړی د هغې نه په پټ هم لګي، او د هغې نه په ښکاره هم لګي. څه وایي الله؟ يرجون تجارة لن تبور. دوی امید د هغه تجارت لري چې هغه نه ختمېدونکی دی. زموږ مقصد پکې د الله د کتاب سره د تعلق دی. یعنی کوم سړی چې د الله د کتاب سره تعلق ساتي، زده کوي، ځان به پوه کوي، دی په داسې تجارت کې مصروفه دی. الله وایي لن تبور، پای کې نقصان نشته. تجارت کې خو یا ګټه یا نقصان دی، دی تجارت کې نقصان نشته، دی کې د سره تاوان نشته. یعنې دا نشي کېدی چې یو سړی دا ووایي چې زه دوه میاشتې کېناستم، ما پکې یو ورځ تاوان وکړو، ما پکې یو منډ تاوان، دا سراسر ګټه ده، سراسر ګټه هغه په دې تجارت کې ده. عثمان بن عفان رضی الله عنه مشهور حدیث دی، او امام بخاری راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي: خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. په تاسو کې غوره کس هغه څوک دی چې قرآن زده کوي او نورو ته ښیي. دا غوره کس دی چې زده کوي او نورو ته ښیي. دا تزکیه او شهادت چې دا سړی غوره دی، دا سړی عام چېرې طرف نه، دا د رسول صلی الله علیه وسلم طرف نه ده. او یو حدیث کې راځي: دې تجارت ته ګورئ، دا کوم تجارت چې موږ نن شروع کوو بإذن الله، الله دې طاقت راکړي. دې تجارت ته وګورئ، دا څومره لوی تجارت دی. تاسو ګورئ معمولي تجارت کې نه،
بیا بس هغه ملګری دي چې بس ابتدائی درس ته ګرم ګرم کیږي یا دوه درې ورځې یا یو هفته بیا قصه ختمه. سوچو که چې دا اول سر نه د آخري سره پورې ناسي. عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت ته په صحیح مسلم کې دی وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة. رسول صلى الله عليه وسلم يبير روته أو من صفتي صفة دي مسي نبوي دي أخيرا كيدا فقرات كم صحابة كرام وغريبانان وكورون ينو زين ينو أغبو سيدو نمان التناسل جمشيو ورسول صلى الله عليه وسلم أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق. بتاسو كي كم سرى دا خو خيو دا حديث بتوجو سرى وار بتاسو كي كم سرى دا خبر خو خيو چي دي دي روزانا بطحان علاقي تزي يا عقيق تا بطحان دا مديني سرى خواه كي علاقة دا عقيق التهو خورده وادي دا غي نوم دي فيأتي منه بناقتين كوما وين دي زيد غزيتا يعني زيد لري ندي او دا دو زينا بدي خاص ذكر كلي زي كي دي كي با آغا زمانة كي مشهورا ميلة لگي دا وخانو دا وخانو دا خرسولو دا غستو مشهوري ميلة چي با لگي دي با كي دو دا علاقه وي چي دا بدي مشهوري شيري نو چی دی التزیر دو اوخان راولی عام نکو ما وین آغا اوخ چی دا قوبه پی دنگی او پا اوخانو کی قیمتی آغای چی دا قوبه مزیداری دنگی دا بیاد نورونا قیمتی سوکوی دا خوخی خواه عجیبه دا فی غیر اثم یعنی دا اوخان براولی دا سر با پکی گنانه نبا پکی رشتی پری که دلی اگو یا رسول اللہ نحب ذلك دا خوار سڑے خوخی او آگا زمانے کی خوخی خوخی زکی چی آگا وقتی خو اوخ یو دیر اہمیت والا سارو ہے من گینن سبا خوخ او سیو سڑے ویجتے روزانے زیو دو اوخان را ہوئے او قیمتی روزانے زیو وطمیلہ بیگی تا سو گواڑے کنو گواڑے اوخ کو لگتا خبر ہے جسو کرتو جیسی کمزور ہے کنتا کی بیزید بو میلہ بیگی چی روزانے ورزی من بیزی اگر تا خبر دو چرگان دو رجی در کی زیو بسی دو چرگان وی من طول دا خوخو ناغوتی افلا یغدو احدکم الى المسجد فیعلم او یقرأ آیتین من کتاب اللہ چی تاسو کی او سڑی دا اللہ کور تزی او دو آیت ازدکی دو خیر له من ناقتین دا دو آیت ازدکو دا پار دو خانو نگورتی وثلاث خير له من ثلاث أو دري أيتون دري وخامنا وردي وأربع خير له من أربع أو سلور ده سلور وخامنا وردي ومن أعدادهن من الإبل أو بيبسي وبرزا كي وصري ده أول سرنا ده أخيري سر بوري ناسي دي كده قرآن تلاوتن دي دي كده قرآن أوريدن دي دي كي القرآن بنزان بو كولون دي والسوچو كا چي دا پورا قرآن ويا اللي رب رزب دل السن أجر وركي ودا سمر لوي تجارتوك خم مولي كتاب نده گوره دا تاسو جلاس كي نوره دا مولي خبري نده دا دا الله خبري تي او چي ديو خبري شان مالو مول واري كنا او ديو خبري اهميت نو دا معلومه که چی دا خبر چا کرده دا بیا بتا تا دا خبر اهمیت معلوم شیده زمان دا مخلوقات و منس که دا مسئله انسانان یه را دا خبر دا چا دا فلانی غط علیم دا میچی کرده تاوی چی دا فلانی غط علیم دا نو خبر سی شی قیمتی شی خواه دا خبر زمان دا یو اندیوال لگیو اگه دا که ودی رسوک تاو جو نارکی خواه دا خبر دا وزیرازم دا دا باچه سیب دا سم خیلی تی خبری دا اللہ رب العزتی او اللہ قرآن کیوئی وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرُهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ اللہ دی تخبری خبری ویری کلام اللہ
تا حقيقي د الله خبري دي. الله دا خبري کړي دي جبريل عليه السلام ته اورېدلي دي، بیا رسول الله صلی الله عليه وسلم لرا وليدي. او څومره چې دي د چا سره محبت وي دومره به د هغه د خبرو سره محبت وي، څومره چې دي د چا سره مینه وي دومره به د هغه د خبرو سره مینه وي. دا د الله خبرې دي. او حدیث کې راځي، حسن حدیث دی د سند په اعتبار سره، ان فضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. تدا معلومه کنه چې الله د خبرو څه فضیلت ته په نورو خبرو د مخلوقاتو چې څومره خبرې دي، نو وګوره د الله څنګه فضیلت ته په مخلوق باندې کمزې کې الله کمزې کې مخلوق، دغه شان کمزې کې د الله خبرې او کمزې کې د مخلوقاتو خبرې. دا د الله خبرې دي. او چې کله قرآن د الله خبرې شو، نو غورې شوې د هر چا د خبرو نه، اوچتې شوې د هر چا د خبرو نه، او خوښې دي د الله دا خبرې، ځکه چې د الله خبرې دي. نو څوک چې د دې سره تعلق ساتي هغه هم اوچت دی، څوک چې د دې سره تعلق ساتي الله رب العزت سره محبت کوي، څوک چې د دې سره تعلق ساتي دی غوره مخلوق دی. ولې؟ ځکه چې هلته د تعلق د دغه خبرو سره دی چې هغه خبرې غوره دي. دا هغه خبرې دي چې دا د مخلوقاتو نه دي. دا به تاسو پته ولګي دو میاشتو کې چې دا خبرې کیدی نه شي چې یو مخلوق یې وکړي. داسې خبرې چې الله رب العزت چیلنج ورکړی او دی د قیامت پورې ټولې دنیا ته او صرف انسانانو ته نه، پیریانو ته، چې د دې قرآن د یو سورت په شان سورت راوړی. او دې کې ټول نه وړي کې سورت درې آیته دی، سورت الکوثر. او د اوسه پورې نه چا داسې سورت راوړی دی او نه راوړی شي. دلیل دی ولې دا خبرې د الله دي. قرآن د کوم کتاب سره چې زمونږ واسطه ده، دا عزت دی زمونږ د ټولو. دا ګوره شرف دی چې الله رب العزت دا کتاب مونږ ته نصیب کړی دی. او چې کله دا کتاب روالي کنه او د دې تلاوت کې یا ځان پې پوه کې، نو شکر د الله دا کو چې تا له طاقت درکړو د دې د زده کولو چېرته خپل احسان چاته یاد نه کړي. او چاته یاد دی؟ الله ته یاد دی چې زه ستا کتاب ته ناست وم. یا مولوي صاحب ته ویم، دا خو د مولوي صاحب کتاب خو نه دی. او چې نه ویم یې وایه، دا خو احسان د الله دی چې تا له دا عزت درکړی دی. الله رب العزت په قرآن کې وایي، لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. الله ما تاسو ديسي كتاب در لګلې دی چې پای کې ستاسو عزت دی، پای کې ستاسو شرف دی، پای کې ستاسو چې لګي سره تعلق اوسېدو، تاسو به اوچت خلک یې شي، عظیم مخلوق به شي. نو قرآن عزت دی، سراسر عزت دی. او بیا عزتونه چې کوم د آخرت دي، الله اکبر، دنیا کې خو عزتمن یي، خو بیا د آخرت هغه عزتونه هغه زموږ د سوچونو نه بره دي. نو د هغې باره کې به انشاءالله کوو خو خبره به راشي. دا کتاب چې کوم تاسو د هغې د په هغې باندې د پوهېدو دپاره نن راجمع شوي یی، دقه د هدایت لار ده بس. یعنی که هدایت غواړي د دې کتاب نه علاوه بل ځای کې نشتي. که یو سړی چې حدیثونو کې دی، نو که حدیثونو تا ته قرآن ویلي دي چې په هغې عمل کوه، خبره بیا قرآن ته واپس شو. د قرآن موږ ته لاره د حدیثونو ښوولې ده. الله راته ویلي دي چې د پیغمبر تابعداري کوو، نو هدایت هغه به دې قرآن کې دی. الله سوي سورة بني إسرائيل كي إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. يقينا دا قرآن هداية كي خي خلق تآغ لا رجع نيغا دا جسر كيني أو دايز دا كي نور تخيل لا بيقمره كي ها الب گمراه کیږي چې کله د کې اخلاص نه، کله د دې زړه نه وي، او د هدایت د لټون په نیت نه وي، هغه به جدا مسله ده. سورت الزمر کې الله وایي، الله نزل احسن الحديث. الله
بخبرو كي غورا خبر رلي جليتي تدينا غورا خبري نشتي موري تدينا خيستا خبري دا باسا نشتي تدينا رشتيني خبري دا باسا نشتي كتابا متشابها كتاب دي يوشان دي پا مضبوط والي كي پا حكمتونو كي پا رشتين والي كي يوشان كتاب دي صفت تورا تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم اللوي كم خلق تي يريجي دلانا فقوي غني زيك شي دي قرآن دلاسة دا غني بألا بموتا باني زيك شي تي موتا خو دي قرآن بو شو جدي كستي دا دورا دا مجالس دي دي دا پارا تي من بي بو شو بهم باني غني زيك شي ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله او دي سر پستيشي سرمني زونا اطمئنان وسكون رش دي قران سر ايت ميدي ده پاره بي گورها ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ده هدايت ده الله دي چه چه تبيني غلار خي خي ده قرآن ده هدايت كتاب ده چی پا دی قرآن دی عمل شروع کن آخری دی پا جنت ود رئی بلزی تی نیشی بوئی دی نیشی که دی چی اصلاح دی پا قرآن بانی صحیح عمل کی او دی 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 جنت نالاو با بلزی باندی ود رئی تا نمانو منک حدیث کی رضی امام ابن حبان را وڑی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی ابشیرو خوشحال شی منتوی خوشحال شی زمان طول دا پارا خوشحالی دا او چی دی مجالیسو کسون کینی دا گو دا پارا لوی خوشحالی دا ابشرو فا این هادا القرآن دا قرآن چی کم دے طرفه بید اللہ و طرفه بیدیکو دا دی یو سر دا اللہ پلاس کی دا یو سر استاسو پلاس کی دا دی قرآن یو سر دا اللہ پلاس کی دا یو استاسو پلاس کی دا فتمسکو بیه مضبوط رونی سی فإنكم لن تهلكوا ولن تضلوا بعده أبدا كده مزبوط رونه تاسو بچرتنا گمراه کی سم مطلب دے دی چی یو سر دا اللہ پلاس کی دے یو سر زمان پلاس کی دے مانا دی مثال دے اوپڑی دے او دے یو حدیث کی رازیم دیس یو حدیث کی دیس رازیم محمد راولے دے وی کتاب اللہ قرآن دا اللہ هو حبل الله الممدود من السماء الى الارض دا پڑے دا اللہ دے رسی دا اللہ دا چی دا رسی را غلی دا اسمان نزمہ کیتا نوست سو چکا چی تا پڑے نیولی او ببر روانی چی سو پوری دی نیولی تا کامیابی او چی دا پڑے دی پرے خودو رولی او دا ملا تیر دی ماتی کی دا دا هدایت لارده اوست دایو دا دی کتاب یو سر یعنی مثال دا پڑی سر ورکرده چی یو سر دا اللہ لاز کیده یو استازو لاز کیده نو تا با کم زیتا رسی اللہ تا دی رسی وازی هز بلی زیتا تا نرسی اوست که سوک دا گواری چیزا اللہ تا ورسم او چی سوک دا گواری چیزا ما تعلق دا اللہ سر جور شی نو دا غید پارا دا قسم مجالیسو کے ناس تا پکارتا اسی نکی کی پرمانون رو بانتی محنت بکے کوشش بکے نتب ازدک سن سر حدیث کی رازی امام مسلم را وڑے دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی انی تارکم فیکم ثقلین زب پتاسو کی دو درنی خبر پریدما احدوهما کتاب اللہ یو دا اللہ کتاب دے من اتبعه كان على الهدى فدي قرآن بس يجي سوك روان شو كان أقبل بهدايتي ومن تركه كان على ضلالة أو تشاتي دا كتاب بريخ أو دا أقبل قمرهاي ويو حديث كديس الذي رسول صلى الله عليه وسلم وي أولهما كتاب الله دا قدو خبرك أولني دا لا كتاب دي فيه الهدى والنور فدا كتاب كهدايتي فدا كتاب كرناتي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أثر دي ودير ناشنا أثر دي ودي سكسم روايات أثر إمام حاكيم إمام دارمي راولي
أقول إن هذا القرآن مأدوبة الله. ده القرآن مأدوبة ده الله. ده مأدوبة بعربي كي ستوي لك جيت سيب الدسترخان باني سكيد وخلقه لدعوة توركي چراشي دي تربتا نوي فتعلموا من مأدوبته ما استطعتم. ده دغه دسترخان نه چې څه یزده کولی شي یزده کوي او څه فایده تیې اغېستی شي وایلی بیا وایي ان هذا القرآن هو حبل الله. دا قرآن رسۍ ده د الله د طرف نه. هو نور الشافي. دا قرآن نور دی په دې کې شفا ده. وعصمه لمن تمسك به. چا چې دا قرآن مضبوط ونیو الله به یې د جهنم نه او د عذابونو نه ساتي. بیا مخکې وایي اوږد اثر دی وي لا تنقضي عجائبه. ده دي قرآن أغا عجائب. ده دي حكمتنا. ده دي فايدي نخت ميدون كي خبريجي. ولا يخلق من كثرة التردد من كثرة الرد أو ده دير ويرو سرزليينا. سبحان الله. ده دير ويرو سرزليينا يعني الزرطة فأغا رب قسم خرم كم ربشي بيدا كريم او دا الله په کور کې نن زه دا دوره داسې شروع کوم لکه زه چې اول پیروته ناسي یعنې ده د الله په توفیق سره څه نهمه ده که سویم کال دی بالکل لکه اول پیر چې زه ناسم د الله کتاب ته بیا دا خو لا پرېږده دوره تفسیر کال کې یو پیر راځي قرآن د قاري نه تپوسو کې چاته یادي روزانه مراجعه کوم الحمدلله خو چې روزانه وایو لکه اول بیری چې وایو یعنی یو سړی اړوکوالي کې قرآن یاد کړي او بیره د عمر او یاتیا کاله شي او یاتیا کاله او دی بیا هم د قرآن داسې وایي لکه اول بیری چې وایي پوه شي دا د الله خبرې دي. نو عبدالله بن مسعود وایي چې دا هغه کتاب دی چې په لوستو سره نزلي ويدا مزبوط راونيسي فإن الله يأجركم اللوي تاسل أجر دركي ددي بتلاوت ددي بالوسطو ددي بخو ددي بيزدكول أو تشا دي سويري دي وي باربي كي مأدوبة مرازي أو باربي كي مأدبة مرازي مأدبة مأدبة باربي كي ستوي أدب إزدكول زي یا غزه چې سړی ته ادب زده کوي دوړه خبرې صحیح دي. قرآن کې ادب دي. او ما د نږدې یو درس کې خبره کوله چې ادب زده کوي نو کوم ځای ته به واپس کېږي؟ قرآن او حدیث ته. دې ته به واپس کېږي نو هله به ادب ته زده کوي. د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما یو اثر دی وي ضمن الله زموږ ټولو لپاره زیری دی خو چې څوک پرې عمل وکړي ضمن الله لمن قرأ القرآن لا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. ده جرنتي ده الله ده تربنا ده سوق ده قرآن الولي وسوق إذا كي سوق بعمل كي ده بب الدنيا كي نجم راكيجي بآخرت كي بنا بدبخت كي ده جرنتي ده الله ده تربنا ده كي ده سرية بنجم راكيجي بالدنيا كي أو بآخرت كي بنا بدبخت كي دا کوم کتاب د پاره چې موږ را جمع شیو دا د برکتونو نه ډک کتاب دی. ډک کتاب بلکې د برکت سرچینه ده. د برکت سرچینه الله رب العزت سوی سورة الانعام کې وهذا كتاب انزلناه مبارك وي دا کتاب موږ نازل کړی دی برکتونو والا دی. ها هم دقشان خبر سورة الأنعام ببل ذكر يسوء أي تباد وهذا كتاب أنزلناه مبارك. سورة الأنبياء كلا سوي وهذا ذكر مبارك أنزلناه اللوي دا نسيهت بركة ولا نسيهت ما تستدر لي بلادي. سورة صاد كلا سوي كتاب أنزلناه إليك مبارك كتاب ما در لي قال لي استاذ ربط لي بركتون ولد الله
بركات ستوي چې خیر په یو شي کې همیشه وي. نو زده د الله خبرې مخلوق نه دی، د الله صفت دی، په دې کې به څنګه خیر نه وي؟ او خیر او برکت دی د الله د طرف نه. امام ابن القیم رحمه الله په خپل یو کتاب کې نه، په یو څو کتابونو کې هغه دا موضوع چیړلې ده. نو هغه څه وایي؟ وایي قرآن حقدار دی د دې چې دې ته مبارک وویلی شي. ولې؟ ځکه چې وایي د دې خیر ډېر دی، دی کې فایدې دي، دی کې نقصان نشته، دی کې وایي فایده د دنیا ده، فایده د آخرت ده، برکت ته ګوره. په دی کې وایي علم د اولنو او د آخرنو پروت دی، برکت ته ګوره. په دی کې لار د هدایت ته دی، برکت ته ګوره. په دی کې شفا د بدنونو او د زړونو ده. په دی کې رڼا ده چې ته پرې د ګمراهۍ د تیارو نه راوځې. په دې کې هر هغه مسله ده چې ستا ورته ضرورت دی، برکت نور څه ته وایي. او چې دې زده کړو سکون راحت چې بچو ته دې وښو، هغوی ادب زده کړو، هغوی دین زده کړو، د هغوی نه الله ګډ سړي جوړ کړو، یعنی نه ختمېدونکی برکت دی. آخرت کې بیا هغه برکتونه د هغې ذکر به انشاءالله راشي. قرآن د الله هغه فضل دی په موږ باندې چې حق دار دی د دې چې موږ پرې خوشحاله شو. او قرآن کې الله وایي سورة یونس کې قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. ووایه پیغمبر دې خلکو ته چې د الله په فضل او د الله په رحمت باندې خوشحاله شي. هو خير مما يجمعون. الفضل ده الله ورحمة ده الله وردي ده هذا سروزر وسبين زرو نجي خلق الجماعة. أبو سعيد الخدري رضي الله عنه يقول تفسير كوي فضل الله القرآن. فضل ده الله قرآن ده. رحمة ده الله ده ده تشتي ده دي قرآن سر تلاله. غير كده تفسيرون نور مشتي. خدايا وده. فضل ده الله قرآن. رحمت الله د ایسته وسره تړلې و سوچو کزا د کوم ملګري چې دلته ناست دي او کوم چې دا درسونه به اوري او ویني. الله تعالی کتاب درکړی دا خو فضل د الله دی. ته وسره تړلې دی د باندې رحمت کړی چې دی په ډېرو نه دی کړی او دا چې نه یې دی پرې کړی نو دا د هغوی د کوتاهۍ د لاسه یې نه دی کړی. الله چا سره ظلم نه کوي. و سبحان الله دا صحابه کرام په قرآن باندې څنګه پوهېدو دې ته سوچ کوئ. امام ابن کثیر رحم الله په تفسیر کې دې آیت لاندې یو قصه راوړې ده. وایي کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه امیر المؤمنین و نو د عراق نه کوم ټکسونه چې هغوی یهودي وو په غیر مسلمو باندې نور چې څه کم مال به راتو میاشت په میاشت هغه راغی یا کال په کال. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه راووتو دا مالی کتو چې څه راغلو د عراق د طرف نه. نو د هغه سره د هغه یو غلام و یو مری و چې ازاد کړی و. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه دا اوښان شمارل، اوښان راغلي. نو څومره یعنی چې هغوی ویلی او د څومره چې امید و د هغې نه زیات و اوښان ډېر زیات و. عمر ويا الحمد لله ندي غلام ذوي وهذا والله من فضل الله ورحمته. قال لا فضل ورحمتي. عمر وتي كذبت ختايش ليس هذا هو الذي يقول الله قل بفضل الله وبرحمته. ده هذا لا فضل ده رحمتي. هذا مما يجمعون. ده بعد سكيدي جا خلقي جمكي. او الله وی فضل ده الله و رحمت ده الله. په دې خوشحاله شي دا غوره دي د هغه څه نه چې خلک یې جمع کوي او دا اوښان هم په هغه څه کې دي چې خلک یې جمع کوي. فضل ده الله، رحم ده الله. دا خو دین دی، دا خو قرآن دی، دا خو دینداري ده. او ځکه زه تاسو ته دا خبره وکړم چې په دې مجلس کې ناست خلک مناسب نه ده د یو دیندار سړي سره او د قرآن د زده کوونکي سره او دیو عالم سره چې هغه دې چا دنیا ته پس کېږي.
یا سرو زرو سپینو زرو تلی پس کیگ نا منگلی چه اللہ که مالداری در کلی دکنه دا سبر چه مالداری ده یو سڑه بسی و داگه گاڑه بسی داگه بنگله بسی و داگه جیداد بسی نن ای سبا نی دا کتاب قیامت پورز بدل سفارش که دا اللہ پا مخ کی چی جنت تی دن نکڑه نی کنه چی جنت تی دن نکڑه نی تانا پلی دی مالداری دا خوشحالی پا دیو کئی پا دی خوشحالشی چی اللہ رب العزت تاسو تا دا کتاب نصیب کرده ده پا دی دل دا ایمان توفیق در کرده ده او بیدل تا کینوولی دا دی ازدکورو تا قرآن دا کم کتاب چی لگه دا پارو منگ را جمشی نور و رنا ده پا دنیا کی او پا آخرت کی اللہ وی يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم يا خلق تاسو تا دليل دا الله ترپنا درغلي قرآن دليل دي مخي وي وأنزلنا إليكم نورا مبينا او ما در لي قلي دا الله وي رناخ كارا دا رنا دا من دي نجدي ورزقي سورة الأنعام تفسير كو كما لقيري جي مصر كيني أبوي تبياجي الله مثال بين كرو ياد دي جاتا ها اغيو سرجي لخلق ومنس كي جون كي وسي او رناي وطا او رناي وصري مثال بين شيء ودى مسلمان ودى كافر ودى ديندار ودى بيدين نو الله رب العزت وي چه آغا سرے چ اللہ رب العزت اگر لرنا ورکی جوندی کی بھی لرنا ورکی او دے اگر رنا کی جون تیری کم مثله فی الظلمات ليس بخارج منها دے پشان دا اگر چا کی دی شی چا کو تیرو کی او تیرو نہ روزی کی دی شی نا یو سڑے قران وئی یو سڑے قران از دکی او قران بو مجالس کینی دا کی دی نشی چی دی دا اگر چا پشان شی ہا چاگه دا قرآن دا مجاری سنه داری قرآن که گواری چه اللہ تا نجده شه گواری که نو گواری پول گواری او من ناس هم دیده پاره او اللہ پا دی خبر گواکو چه من دلتا ناس دیده پاره او من با کینو دیده پاره کاغه دا روجه پا خلی کاغه ستلیو کاغه دمیو کاغه بیمارانیو کروگیو که غریبانانیو کمالداریو دی دا پارا کینو چا اللہ تا نجدی شو نو دا واورا یو اثر دا امام حاکم را وڑی ری دا خباب ابن الارت رضی اللہ عنہ وی این استطعت ان تتقرب الاللہ که اللہ تا نجدی کی دیشی کنا خباب وی که اللہ تا نجدی کی دیشی فإنك لا تتقرب إليه بشيء أحب إليه من كلامه كألا تنجدي كيد غواري نو ألا تتسن يو سرد دا ألا بخبرو نجدي كيديش ديش ببل سنجدي كيد دا خبري دا غدي وغدا خبري خبري خوخي دي نو چستا دا غدا خبرو سر تعلق كي دا غرب سر بري تعلق جوڑي كي چاچ دا خبري دي نو آغا تبا نجدي كي ألا تنجدي كيدو لوي هلار آغا داده چه من در الله در کتاب سر تعلق وسط من طول در دعوه کهو چه من الله سر محبت کهو او داغ وقت پوری اسفره مسلمان که دی نشی چه الله سر محبت نکه او در الله در پیغمبر سر عبدالله بن مسعود و امام طبرانی در اثر را وڑه دی او بی هر سر زان تسوچو که من احب ان یعلم أنه يحب الله ورسوله كسوك دا دي دواري دا استاذ طول بار انتهان دي زمان بار استاذ بار او چي سوكي اوري كسوك دا كتغواري چي دي دا الله سره و دا الله دا پیغمبر سره محبت كي او كنا كي او سمر محبت كي نوي فإن كان يحب القرآن فهو يحب الله ورسوله که دی دا قرآن سر محبت ساتی و دا قرآن سر تعلق دیری دی پا اللہ و دا اللہ پر رسول مائن دی هوا سی خبر دا اللہ سر محبت من دلتا کی نی
د الله سره محبت من دل ترجمه کوي، د الله سره محبت من دې ته مجبور کوي چې من دنیا شاته گزار کو دل تکی دا بغیر د دین نه کی خبر وږي کی بس په نه ما خام پوری کې راسته دا بغیر د الله سره محبت نه کی ها د الله سره محبت سپینګیره زوان ماشوم رو بیمار زنانه نارینه تور سپین مالدار غریب دا چې کینی هر یو او دې مجلس کې زنګون مات کړی کنه د الله سره د محبت تلاسی قرآن میراث ته زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم که چاته ووایي چې یاره پلار یې مالدار یې ورته ووایي چې یاره پلار سره دې مال ډېر دی نو دې ورته د هغه د مرګ نه مخکې خوشحاله خوشحاله کیږي میراث کې به ورته یو ټوټه ځمکه پاتې شي زما نه دې هم ځي وایي عجیبه ذهن دی د انسانانو داسې شي ته دومره خوشحاله کېده نامناسب دي نامناسب دي او چې زه اوس تا سره داسې وکړم چې تا له خپل موبایل درکم دې طرف ته توجه ساتئ د قرآن یو عزت دا دی چې د چا خبرې کېږي د هغه خبرو ته به وږېږدې د الله خبرې د هغه د کتاب باره کې خبره زه اوس یو سړي له موبایل ورکړم چې دا موبایل ولا هفته بعد بدن اله او دې ورته څومره خوشحاله دی کمه کل نه دي ها هوښیار دی یو هفته بعد بدن اله نو ته به دې څه وکړي زما ځمکه زما کور او دومره ورته خوشحاله او ښه راته پته دی چې دا هر څه پاتې دي کمه کل توب دی خوشحالي چې د حدودو نه واوړي دا کمه کل توب شي میراث رسول صلی الله علیه وسلم هغه دغه پیسې او ځمکې او جیدادونه نه دي هغه د قرآن او د حدیثونه دي او دې کې راته یو روایت بیانومه خوشحاله به شي امام طبراني راوړی دی ابو هريره رضی الله عنه باره کې راځي وي انه مر بسوق المدینه هغه ورځ د مدینې په دې بازار باندې تیر شو فوقف عليها نو دي بازار ته ودرېدو ويا اهل السوق اي بازار والو ما اعجزكم سكم زوري عجزي اقول تي وما ذاك يا ابا هريره ولي مو خو زور لگا ولا دي بازار كي ولا دي تو سكم زوري يدينا خو زور اور بن سوقي بازار تمرو تي ومندي مو كو شيشو لمكو نوي ذاك ميراث رسول الله يقسم وانتم ها هنا هذا ذكر وإذا رسول صلى الله عليه وسلم ميراث تقسيمي وتصل التناسي ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه لا شيء قبل نسبته علي قبل برخه علي أخلكم من ذكر أين هو كم زكي تقسيمي وي في المسجد جمعات ويخلق روته بتعدي سر مندي واري أبو هريرة رضي الله عنه قصيك ولا خلق لاړو بیا راغله خو ته یې مالک ولې ويا ابا هريره قد اتينا المسجد فدخلنا فيه فلم نر فيه شيئا يقسم موږ خو لاړو ورته خو هیڅ نه تقسیمېدو ابو هريره ورته وي نو تاسو څه ولیدو جومات کې هو نو جومات کې خو موږ ولیدو الله اکبر راينا قوما يصلون سخلق ولاد ومانزه وقوما يقرؤون القرآن سلجي تلاوتك وقوما يتذاكرون الحلال والحرام أو سناستي حلال وحرام يزدكو أبو هريرة ويحكم تباشي فذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم دقد الله ده رسول ميراثتك من قرية دلت ناس ده دقي ميراثتك بعرفه وربي الكعبه وسبحان الله دي خلقو چې د جمعات ته کوم نقشه د ابو هريره ته بیان کړی ده کنه دا ما په دې منځ کې تلاوت وکړو في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه
يسبح له فيها بالغدو والآصال. كورونا لله اللوي ما ويلي دخل كتاب الله ده طرف ندا ويلي شي ويلي او الله غوالي چې په دې کورونو کې دې الله نوم اوچت کړی شي. دا کورونه کوم دي؟ جوماتونه. په دې کې دې د الله نوم اوچت کړی شي، د الله نوم دې پکې یاد شي، سحر ماښام دې پکې د الله پاکي بیان شي. او بیا خلک پکې الله وی پاکي بیانوي بالغدو والآصال، سحر ماښام شتي د الله بندگان الله وی شتي بياني سن جل ولا قشان كي وسوق دي. رجال لا تلهيهم تجارا، الله يسري رجال بكار دي درسو هر سعي دي جي كوالي رجال يوكو پيدا شوي مذكري نري نرو مادة من خبر نرو دا مادة نكو وبدي نرانو كي سري یعنی صحیح سڑے سنچی پکار دا اللہ وی دا سڑی دی صفت عجیبت دوی دا دے لا تلہیهم تجارتو ولا بیون عن ذکر اللہ و اقام الصلاة و اتائی الزکا نغافل کئی دوی لر تجارتون دا دنیا او بی دا دنیا دا موزنا دا اللہ دے دا ولونا دا زکاتنا دا عبادتنا دا علمنا دینینا منا کئی دی مجالسو کی چکینی لازم با دنیا نے نقصان ورکے دا دلیلی کل درکو لازم با نقصان ورکے لازم نہیں چاہے نقصان با پیسو کی اکا اس یو خوندے دا غیر نبزان محروم کیا خوندی ٹیم کی سرے جو ٹیم کی دی چیز چکر بولا گم بازار تھا شیطان خورا تا خیستا کرے گا او دا قضی بچو سر با کینو گپ پولا گو سم خیال لے ملګرو سره به کینو فیس بک به وګورو ټیک ټاک کې به ګوتې وو دینه به کونه لي که نه یا که نور سنۍ سره مې لږ درون درون دی او خپې به وګرځو څه به ولو خو نه دی دا به پرېږدي راځي به او دلته چې کوم خون وڅکي که نه نو دغه خوندونه به نه ټول هېر شي بیا به ګرځي په دې پسې لیونۍ چې کوم ځي که به دا خوند بیا ماته رانصیب شي خو دا هغه سړي نه ته پوښ کوي چې سکلی دی داسې نه ته په یو بیمار پسې ګرځي هغه ځاله دا کوچ چې ته سکلی دی او بیا راشي ما ته وایي چې یاره خو ما د کس نه ته پوښ کړو خو هغه ویدي کې څه خون نه وي چې څوک بیمایني که نه د هغه نه ته پوښ که د دې بعضو بیمارانو ویډیوګانې راشي دا مشران سپین ګیري کټ کې پراته او د نشې په حالت کې لږیا قرآن وایي د دې نه د خوند ته پوښ کړه دا چې د شپې په توره تیاره کې الله ته ولاړې او تلاوت کوي او ژاړي که نه د دې نه تپوس وکړه دا چې په کمزوري بدن دا چې دنیا یې شاته ګذار کړي او ناس او د الله دین یې زده کوي د دې نه تپوس وکړه چې دې کې څومره خوند دی نو قرآن میراث ته چا دی د رسول صلی الله علیه وسلم غواړي که نه چې دغه میراث کې برخه والی الله یې موږ ټولو ته نصیب کړي قرآن دا کم کتاب دا پارا چی منگ را گلیو تو صدب تشتی دا دید اوریدو دا پارا ملائکم را کزی وقرآن الفجر ان قرآن الفجر كان مشهودا اولوی تلاوت تا سحر دا منزا اللہ اکبر تس خبری تلاوت سحر د مانزه الله وی داګه د ورېدو لپاره هم ملائک راکوزي ور سخون کې چا چې تجربه کړی څوک سحر مونږونه کوي ته پد ما خو محسوس کړی دا خبره چې کله زه تلاوت کوم مانزه کې نو د سحر د مانزه د تلاوت ځان له کوي یو خو سړی بالکل دمای او د دنیا دا غوغا او شور او سوچونه لانی شروع شي فرش تازه او یه تلاوت که او یه دو تا قوگ یخو ده ده جنت ته ده خیرت ته جنت نمخ که جنت ته ده خیرت ته جنت نمخ که خود دانه چی تا بیلار چی تا پوست ده جنت ده آقا چانه که چی تا بجی رباسی
چیرې دې کې خودي کړی ته پوښ دا چې نو کې چې سوق به اولنی سب کې ورای هر وخت دې نه ته پوښ حدیث کې راځي امام مسلم دا حدیث راوړی د ابو هريره رضی الله عنه وي مجتمع قوم في بيت من بيوت الله او ځان ته سوچ کوي هر کله چې یو قوم د الله په کور کې راجم شي دا مون کشتی کې نشتی مونږ راجم شو په کوم ځای کې د الله په کور یتلون کتاب الله و یتدارسونه بینهم د الله کتاب الولی یو بل سره اړی خی یو بل ته دا شتی کې نشتی شتی معنی چې دیونه خبرې شتی راجم کېده د الله په کور کې قرآن ده بارا إلا نزلت عليهم السكينة لدو يزرون تبسكون نازلين وغشيتهم الرحمة أو برحمتك بدوبش وحفتهم الملائكة ما جي ملائكة يوري ملائكة راشي بدو يدى باسا سورة جوركي قرأ جورك إلى باسا وذكرهم الله في من عنده أو اللذة دي خلقوا تذكير باس ما نونو كده ملائكة بمحكي كي بیا صرف دا نه بل حدیث کې ورسره دا راځي چې دا ملائک دومره راجمع شوي چې بر رسېدلي الله ورته وایي څه کوي زما بندګان وهو اعلم بهم او الله پرې ښه پوهوي وایي الله راجمع شوي څه کوي وایي ستا کتاب وایي ستا د نبي خبرې کوي په هغه درود وایي نن وایي غواړي څه وایي الله جنت غواړي لیدلی دی وایي نه نو الله ورته وایي که لیدلی وای نو څنګه به وي یارله که لیدلی وای د دې نه به زیات محنت کوه او یریږي د څه نه وایي یریږي د جهنم لیدلی دی وای نه وایي که لیدلی وای او وایي که لیدلی وای نو د دې نه به زیات یریدو الله دې ملائکو ته وایي نو تاسو ګواشي انی قد غفرت لهم دا ټول ما بخلی دي نو دا بعض ملائک په کې وایي الله ته وایي فیهم فلان لانه بگی ناست اگه دیل نو را گره چرا تیره دو نو کی ناست دو دوی سرا اللہ و توی دا دیسی قوم دی چی دا دوی سرا ناس سرا نبت بخت کی دیم بکیم بخلی دی اینه دیر پر نو را گره چی قرآن ازدکی اخو تیره دو سکاریو خود دوم را اوچتو خلقو سره ناستی چې په غوی کې بدبخت نه وي د داغه سړي حال دی چې د دې اوچتو خلقو سره ناستی سم خیال لري چې ته په خپله به د اوچتو خلقو کې بل حدیث واور وي کله چې دا مجلس ختم شي الله د طرف نه اعلان وشي چې ما تاسو ټول بخلیږئ قومو مغفورا لکم او شریف دانه قد بدلت سيئاتكم حسنات او استاذ نيكان بدياني مي په نيكانو بدليك چې دا اعلان یو سړي ته روزانه کی او بیا روزه کی یو رس کوم په دغه خلکو کې شي کنه چې الله کم بخلي چی کنه امید خدای الله نشته کنه یو رس کوم په دغه اعلان کې سي شي او بخلي شي کنه نو دا تاسو چې کوم مجلس کې ناسي دې ته ملائکو مره جمع کیږي او څومره بدبخته به په انسانانو کې هغه چې په هغه مجلس کې نصیب نشتی کوم ته چې ملائک را جمع کیږي قرآن د مرګ نه بعد ثواب د مرګ نه بعد ثواب هغه د دې قرآن سره تعلق دی سوال به ګورې یا زنیم یا بتنه یو والله سړی چې د ژوند ته او د ژوند حقیقت ته سوچ وکړي که نه نو بس سړی وي چې دغه دی مرمه او دغه دی مرمه که غواړي چې د مرګ نه بعد د پسې نیکیانې سټاټ وي که نه د دې قرآن سره تعلق ساته او حدیث دی امام ابن ماجه راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته مؤمن تچ کمی نیکیانی دا مرگ نباد رسی دا
مرګ نه بعد نیکیانې عجیبه ده، یعنی قبر کې پروت دی نیکیانې روانې دي. هغه د څه د لاسه؟ علما علمه. یو سړی دی الله ولا علم ورکړی دی او د نورو ته ښوولی دی، دی په قبر کې پروت یو ثواب پسې روان. ځکه چې څومره خلک چې د هغې نه فایده وي خو ده ته په کې برخه رسي. ونشره هغې کې وسردام دي، ده د الله رحم دی. اوس علم یې ښوولی دی، یا یې خور کړی دی. اوس یو سړي علم نه دی کړی، هغوی زمانه خو دا موقع لاړی نه دی تلی، خور یې کا. خورې به یې څنګه؟ دا څوک چې نورو ته ښي د ده مرسته کوه، مالی بدني هر قسمه چې د درسونه خوروه، په هره طریقه چې تم دغه خلکو کې راتلی شي. ښه بله دویم، وولدا صالحا ترکه، او شاته نیکمله بچی پرېښودی. ومصحفا ورثه، او شاته قرآن پرېښودی. قرآن یې چاله اغستی ورکړی، مصحفونه یې چاله اغستی، جومات کې یېښودی، مدرسه کې یېښودی، مسلمانانو له ورکړی. او مسجدا بناه، او یې جومات جوړ کړی. او بيتا لابن السبيل بناه، او یې د مسافرو د پاره یو په لاره چې تیریږي د هغوی د پاره مسافر خانه جوړه کړي. او نهرا اجراه، یې ولا روانه کړي. او صدقة اخرجها من ماله في صحته وحياته يلحقه من بعد موته، او کله چې دی روغ بدني روغ او د صدقه ورکړي. ځکه چې د بیمار چې صدقه ورکوي د ده او دغه کې څه فرق دی؟ د بیمار د ژوند امید ختمي، د روغ د ژوند امید د غریبۍ نه هېرېږي. ته د ده صدقه دغه کې نه اوچته. نو قرآن هغه کتاب دی چې د دې فایده به تاسو ته مرګ نه پسې درنشي. او حدیث کې راځي، امام احمد راوړی دی، دم ټول غواړو خو صرف خبره د ارمانونو نه، دما درس په اوله کې وي. ويقال لصاحب القرآن، قیامت په ورځ به قرآن والا ته ویلی کیږي. قرآن والا څوک دی؟ ازده کړی، یاد کړی. اقرأ ورق ورتل کما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. لولا فخيستا واسرة او دا جنت پو درجو کی خیجا او ستا درجا اقا زیکی و ختمیگی کم زیکی جستا آیت ختمیگی. اسی گورا ذکرنا کلا دی حدیث کی ما سو پیری دی خبری تا سوچ کرده دی چرا خلق سمر غافل دی، یعنی دیتا اس کا سپا پتا دی چرا جنت مرتبی ما تا پا دمر اندازه کی ملاوی گی سمر جی ما تا قرآن یاد دهو یاد دیئی نا، یعنی دیتا اس پتا دا چی دا جنت مرتبی دی درجی دی برا ما تا قصیب لس سورتو نا یاد دی نزبا کم جزا ہو راسا حالا شا کوشی شروع کو جزا ما دا مرتبی ہو چی دیش نا سیدن لوی غافل مبلی دلے ہاں او کمی ده تووی چی مزدوره گی که پیسی دیری گتل گواری لگ با سرده کارو کی لگ نه چی دل دل بی کوده لگو چی پیسی دیری میلاوشی سب وایو منگ اللہ تر قیامت پورد منگ سر سو زردی او سب بانه با اللہ تکو. قرآن حدیث کی رازی امام طبرانی را وڑه دی القرآن شافع مشفع، قرآن سپارش کون که ده پا آخرت کی او سپارش قبلی. وماحل مصدق، قرآن چی ده ماحل لے، ماحل ستوی ده دی خپل ملگری ده پارا با ده اللہ سر بحث کئی چلی و بر درشان من جعله امامه قاده الى الجنہ. ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبره چاچی ده قرآن خپل امام وگرزو پیشوائی وگرزو عملی پکو قرآن تی مخ کیو دے پسی ورستو قاده الى الجنه دا قران بری جنت تراسي زگیت په قران په سیر وای دک لار د قران فی ومن جعله خلفه او چا چې دا قران شاته گزار کو ساقه الى النار جهنم ته به رسي. استاد عمر زیبا قران مخی ته ساتي
او کشاته ساتي مخکي شاته ده نه لري چې قران مخکي ته بل ماري يا خوري قران مخکي ته ساتل د قران نه امام جوړول عمل په کول تلاوت کول د غیر وخت رول دي ته وي قران مخکي ساتل ها ده حدیث مو وي اخر نه حدیث او ډیر ناشنا فضیلت والاتي حدیث کې رضی امام احمد راوړي رسول صلی الله علیه وسلم وی سورۃ البقره زدکی په دې کې برکت دی د دې پرې خوده حسرت او ندامت دی او د جادوګر په دغه سړي وس نه رسي څوک چې سورۃ البقره تلاوت کوي بیا وی لک سات غلې او بیا دا وی سورۃ البقره او سورۃ ال عمران زدکی د پړقیدونکي ستوري دي د قیامت په ورځ به په دې خپل ملګري باندې سوره جوړ کړي کأنهما غمامتان قیامت په ورځ خو سخته ګرمي ده دې سورتونو دې دوو سورتونو به سوره جوړ کړي خبې دې ته ګوره وي کله چې د قرآن د دې خپل ملګري سره د قیامت په ورځ میلاو شي ملګري څوک دي عملي پی کړی تلاوتونه کړی اورېدلې ځان به پوه کړی مطلب چې هغه نه چې ایمان به سي پراوړې چې کله دې د قبر نه راپاشي د قران به سره ملاو شي وي بو ته هل تعرفني وي ته ما پیژنې ابو تینا زه به ته نه پیژنم بیا به ته هل تعرفني وي ما اعرفك نه زه دې نه پیژنم بیا به ته وي چې أنا صاحبك القرآن زستاغم القرآن القرآن الذي أظمأتك في الهواجر وأسهرت ليلك زاغيما كان زماد لا سجستاد شبي خوبونا خراب شيء شبي بيتلاوتونا قول زماد لا ستدو رزي تقعي شيري ديت القرآن ملقره ويخا أسيو تمخو شاليقي دشبوخ د شپې خوبی چې دلنی خراب کړی که نه او چې د دنیا یې دله لکه داسې خوځولي را خوځولي نه نو بیا راته قیصه مه کوه زه هغه یمه که نه وي وإن او دې ته خو کې وإن كل تاجر من وراء تجارته نن هر تجارت ته د هغه هر تاجر ته د هغه تجارت هغه سیله به نن میلاوي وإنك اليوم من وراء كل تجارة أو تاتي تاتي عندكم تجارة فإذا ملاوية غدا طول تجارة نغر تجارة فيعطى الملك بيمينه فخي لاسك بوتر دجنت بچاي ملاوش والخلد بشماله وفقس لاسك بجنت كهميشة باتي كيدا بوتر ملاوش ويوضع على رأسه تاج الوقار أو دئزت د عزت او د شرف تاج به د ده په سر باندې کېښودی شي ویکسا والداه حلتین لا یقوم لهما اهل الدنیا او بیا به د هغه مور پلار ته دومره قیمتي لباس ور واچولی شي چې دا دنیا او دنیا کې چې څوک دي دا ټول د هغې قیمت نشي ادا کولی مور پلار به وایي بیمه کوسی نه هذه یعنی سوچ کوي خبره کوم ځای ته ورسېده مور پلار ته مور پلار بوجی الله دا لباس دا دسه الله بوتوی بی اخذ ولدکوم القرآن ستاسو دی بچی قرآن یاد کرده و عملی پی کرده و داگه دراسه دا بچی دا قرآن دا غستو دلاسه مور پلار تفایده رسی بچو ترسی کور کی اثری کم سڑه چی با قرآن تلاوت دیر که کم سڑه چی با قرآن بنی عمل دیر که کم سړی چې په قرآن باندې ښه پوهېږي د دې اثر و رب الکعبه د ده په بچو باندې د ده په ښځه باندې د ده په مور پلار باندې زه د دنیا خبره کوم آخرت لا پرېږده ولې ځکه چې د ادب یې زده کړی دی د الله د دسترخان نه هغه ادب بیا د ده نه نقل شوی دی د ده بچو ته د ده ښځې ته د ده مور پلار ته د ده خاندان ته دا عزت که څوک غواړي نو د هغې دپاره به څه کوې دې مجالسو کې به شرکت کوو نو انشاءالله د نن نه به زموږ د مبارکه دوره شروع شي دې کال له دوره ما ورته ډېر سوچ کړی و څو میاشتې مخکې
چې دا به په څه طریقه کوو. دا به په نوي انداز ان شاء الله. او دې له عنوان ما یې ښودی دی قرآن کې د سوچ او د فکر سفر. دا به داسې نه وي لکه څنګه چې عامې دورې کېږي، عام علمای کې او موږ به مخکې کولو، لکه دې یو ټکي معنی څه ده، سلف څه ویلي دي، دې طرف ته ډېره توجه وي. نه دې موږ به په دې دوره کې دغه طرف ته ډېره توجه نه کوو. موږ به توجه ډېره هغه سوچ او فکر ته کوو چې دا خبره ولې الله داسې وي، ولې دلته دا خبره داسې ده، د هغې نه فایدې راویسته، حکمتونه راویسته. کوشش زما داسې ده انشاءالله، اگر که دا ګران کار دی، دا د هغه بل تفسیر نه ګران وي، ځکه چې هغه نورې خبرې خو علمي خبرې دي، هغه کتابونو کې مشته او یادې کړي دي خلکو، او چې بار بار سړی تفسیر وایي هغه اکثر ذهن کې. خو یعنی یو څو آیتونه ویل بیا د هغې نه حکمتونه راویسته، د سوچ غواړي. نو زه چې ستاسو مخې ته کښېنم که نه، نو د هغې نه مخکې او ما یو څو ګنټې ځان له ناسته کړي. نو اگر که دا لږ ګران دی، خو زما دا شوق دی چې زه دې مسلمانانو ته، دې وروڼو او خویندو ته د قرآن بعض حکمتونه، بعض فایدې، بعض ملغلرې هغه زه دوی ته وښایم. دقه مې مقصد دی. نو سفر زموږ دې پرله د نورو سفرونو نه جدا دی، او ان شاء الله دا مې امید دی د خپل رب نه که ژوندی وم او الله طاقت راکړو، نو موږ چې آخري سر ته رسو تا به دومره حکمتونه را جمع کړي، او دا ایمان به دې ان شاء الله ډېر شوی، او ترقی به دینداری کې وکړو، د الله سره به دې محبت ډېر شي، د الله د کتاب سره به دې محبت ډېر شي، او ګټې د دنیا او د آخرت هغه به ستا په لاس شي. نو دې کال ان شاء الله زموږ داسې اراده ده. وختونه مکه شان دي، کوم چې هر کال شعبان کې ماسپښین د منځ نه بعد، او رمضان کې ان شاء الله د ماسپښین او د مازیګر نه بعد. او ټولو ته دا نصیحت دی چې ځان سره یو رجسټر، یو نوټ بک هغه ساتئ چې کوم اهم، ځکه چې حکمتونه به دې پرله بیانېږي او هغه د نوټ کولو لایق وي. نو چې هغه سړی ځان سره نوټ کوي، دې ایت کې دا غټ حکمت دی، دې ایت کې غټ حکمت دا دی. ها دغه شان یو قرآن ځان سره، یو مصحف، او زموږ یو ملګری د الله دې ولا اجر ورکي، هغه بعض راوړي دي ملګرو، خو که بیا هم چاته ونه رسي هېڅ خبر نه، مکتبې ته وشي ځان له یو مصحف خپل چې هغې باندې ستا نوم لیکلی شوی ته ځان سره وړي راوړي، جومات کې ګډوډ شي. نو چې تا سره بل دا دلالت کوي په دې چې ستا سره غم او سوچ دی. او دغه شان کوم درس چې وشي نو قصه ولا مه ختموه، خیر دی سبا یو پیر بیا واوره، بل ورځې بیا واوره، او ته ګوره که دې دوو میاشتو کې ستا ژوند بدل نه شو کنه، بیا ما ته ووایه. نو الله ربالعزت دې موږ له طاقت راکړي، او څنګه چې الله طاقت د شروع کولو راکړو، الله دې موږ آخري سر ته ورسوي، او الله دې موږ له روغ صحت راکړي چې دې دوره کې څه خلل رانه شي. والله رب العزت دې موږ د مرګ پورې د دې قسمه مجالسو سره تړلي وساتي. والله رب العزت دې دې ملک ته برکتونه او خیر دې ورته الله ورکړي، چې په دې ملک کې موږ ته دا موقع سره د امن او امان موږ ته رانصیب شي، او موږ کینو د الله کتاب زده کړو. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.